د شپې داستان. د سپوږمۍ رادیو درنو اورېدونکو او د شپې داستان د خپرونې قدرمنو مینهوالو سلامونه او درنښت هیله لرو. ټول په روغ جوړ یې. د شپې داستان په دې خپرونه کې درته د جنګلاو ناول یوه بله برخه وړاندې کوو. هیله من یو تر پایه مو ملتیا وکړي. نازیې خبرې اورېدلې، پیړلې شونډې کېکاږلې، سوړ او سیلی وکړ. د کریم مړاوی غږ ووت. نه ډګروال صاحب، بیا ناوخته کېږي که نه نو توکل په خدای. ډاکترې خو ویلې سبا غرمې پورې وخت شته، تر هغو خپل کوشش وکړه، زه هم درځمه. کریم ډکې سترګې نازیې ته واړولې. هغه له کړکۍ څخه لاړه، دلاور وای کمپیوټر بیرته وتاړه، غږ یې کړ: سلف ووهه لالا سلف. کریم له سوړ اسویلي سره موټر ته ننوت، کیلي یې تاو کړه، د ماشین غرهار وخوت. دا غږ ورباندې دومره خوږ ولګېد، تا به ویل د نجات ته پرېښتې غږ دی. ایله یې غړي سست شول. نازیه بیا کړکۍ ته راغله. ساعت لس باندې دولس بجې ښودلې. دلاور ځان ته په قهر و چې ولې اول د وای کمپیټرول شکېدلې سیم ته پام نه شو. له موټره ووت، غوړ لاسونه یې پلته وسولول. کریم ښځې ته نږدې ورغی، ویې ویل: ځان تیار کړه. د شا له خوا یې د دلاور غږ واورېد: نیمه شپه کې تګ خطرناک دی. ابله شپه یې سړی د موټر سایکل د پاره وژلی و. ابله شپه نه، زما مخې ته دې راشي که نه نو په موټر یې خمیره کوم که نه. په بل غم وانه وړې بل غم نه. نازیې غږ کړ: وایي رښتیا وایي، سهار نږدې دی، لږ به صبر وکړو چې څه کېږي. د دلاور کور ته بیړه وه، تیز ووت. شیبه پس کریم کوټې ته راغی، د نارنج تازه بوی احساس کړ. نازیه سمه تخته ملاسته وه، په خیټه یې لاس وه، ګرد مخ یې له درده ګونزې شو. زر زر یې شا واخیستله لکه ستومانه چې وي. کریم خیمانه سو چې ولې د هغې په خوله دلاور پرېښود. که تګ ته ضرورت پیدا شي. په قاب کې یې د زبیښل شوي نارنج ټوټې ولیدلې، ویې ویل: ګیډه دې ورسته کړه که نه نو دونه ډېر مه خوره. نازیه ځواب ورنه کړ. په دیوال پسې نښتې تلویزیون ته یې کتل. هلته خارجي ډرامه وه. د ګوډۍ په څیر ښایسته نجلۍ د پلار د تادوی لپاره له مینې تېره شوه. له بوډا شتمن سره یې واده ته غاړه کېښوده. کریم نازیه له ډرامې نه منع کوله. باور یې و چې د هغې اخلاق خرابولی نه شي. خدای خدای کول چې د پخوا په شان ورته ویده شي. هغه بې له مخته اولو غږ کړ: وی خدایه کېنه که نه. کریم وپوښتل: ته څنګه یې؟ وی اوسه پورې خو څه نشته. کریم د هوسایې ساه واخیستله، وړاندې ورغی، ویې ویل: شپه کې د تلویزیون آواز لرې چې خلک به یې واوري. مولا نورو ته مسلې کوي، خپله حملې کوي. وی توبه، دا هم ځان ته مولا وایي. کریم موسکی شو. هغې په ریموټ کې د غږ د ټیټولو تڼۍ کېکاږله. دې څنګ ته وغځېد، ورسره په ګډه یې ډرامه کتله. خو کله کله به یې سترګې ورواړولې. د هغې له څېرې معلومېدله چې پخه ویښه ده. ډرامه خلاصه شوه. تر خبرو مخکې موزیک راغی. هغې ریموټ جګ ونیو، تلویزیون بند شو. دی وپسېد، خوب درغی. هغې سر وڅنډه، دی په تندي ورغوی کېښود، نرم یې په ویښتانو وښویاوه. هغه ورتاوه شوه، ویې ویل: وی سمه تخته مې ملا شخېږي، سترګې پټې که که نه نو. وی الله، وېرېږم چې په خوب کې څه ونه شي. هغې کړکۍ ته وکتل، په حویلۍ کې تپه تیاره وه. د میړه لاس یې کلک ونیو. کریم ډاډ ورکړ. ما وېرېږه، خیر و خیرات دی. نازیه سوړ او سیلی وکړ. کریم د دې لپاره چې د هغې فکر بدل کړي وویل: هو رښتیا، ته خو سمه زمری یې که نه نو. په یاد دي هغه دالیز کې مږاک؟ ها ها، ټوله ورځ کوټه کې بنده وې. نازیه موسکی شوه، سر یې وڅنډه، وایي: ما وایه، خدای دې د توپ نښه کړي، تشناب نیولې وم. دواړو کټ کټ وخندل. نازیه پیړې شونډې ورپولې.
هغه وخت موبایل خدای وهله یم نه و. کریم یې بیا په تندي ورغوی کیښود، تر څټه یې کش کړ. نازیې سترګې نرمې پټې او بیرته لوڅې کړې. کریم وویل ښه وختونه و که نانو. نازیې سر وخوځاوه. د کریم غږ بیا ووت، هغه اول وار چې مې هوټل ته بیولې وې. وی الله هماغه وه، بیا مې چاینکي ونه خوړه. نازیې سترګې پټې کړې. کریم یې پرله پسې په سر لاس تېراوه. ویې ویل هغه وخت مې ستا یو عادت ډېر خوښېده که نه نو. نازیه په پټو سترګو مسکۍ شوه، ځان یې بیرته ستونی ستاخ کړ. د کریم مخ ته وتې غټه زنه وخوځېدله. په خبره به چې پویه نه شوې، لاره به دې بنده کړه. څه دې وویلې؟ څه دې وویلې؟ ما به قصدن نه ویلې، ته به مې مټې پسې ونښتلې. څو مې چې ویلي نه وي نه دې پرېښودمه، بیخي د وړکیانو خوی دې و که نه نو. د نازیې غږ په پټو سترګو ووت. وی هغه وخت ته نه پکارېدلې که نه اوس خو. کریم سترګې کږې کړې. ویې ویل اوس لکه چې شین مخ ګرځې، خو ځواني وه، مستي وه، تانی کترې نه وې، بېغمه وه که نه نو. نازیه په خوب کې وخرېدله. کریم لاس نرم په خېټه ورکېښود، لکه پلاستیکي توپ شاخه وخویه وه. له نیاز څخه یې اورېدلی و چې مور او پلار په خېټه لاس وهي، د ماشوم خوښېږي. ده هم لاس ورو ورو وګرځاوه. یو دم د لاندې له خوا نه ټیل وهل شو. ده ژر لاس جګ کړ. غږ یې ووت، واه. په خېټه کې غوټه وه. کریم د سپړې په دود لاس جګ کړ، نرم یې کېښود، وپسېد. اخ ودې خوړل، ته ما وهې؟ کریم ګوتې په غوټه ځای نرمې وسولولې، وپسېد. میرم ځه ای زویه که، دا دې منونی لاس دی که منونی پښه؟ ډېره یې ماشخه وه، ژوبله نه شي که نه نو. ستا وطن کې خو ډاکتر هم نشته، څنګه به کوو که نه نو. توزی بنګ بنګ او د چرګانو کخ کخ راغی. کریم د کړکۍ هیهې ته ودرېد. د سترګو د پاسه یې لاس څپاره کړ چې حویلۍ ښکاره شي. د وزې تور بدن یې تر انار لاندې ولید. ولاړه وه، تاوره تاوه شوه، پرېوتله. کریم بیرته راغی، داسې وغځېد چې سر یې د نازیې له خېټې سره برابر و. هلته اوس غوټه نه وه. ده په هماغه ځای لاس کېښود، وپسېد. میرم ځه ای اورې، ته ما پېژنې، زه څوک یمه؟ هماغه یم چې خوب کې مستي درسره کومه، غېږ کې دې نیسمه، ستا وړې وړې چاچۍ، ستا نتکۍ نتکۍ پاپۍ چې مچومه په یاد شو. هو غضب، شپې دونه لنډې دي، دستی ویښ شمه، کوشش کومه بیرته خوب نه راځي که نه نو. بیا نو زړه ما خفه شي، په حویلۍ کې ښه وژاړمه. ای اورې، خلک وایي په ژړا زړه تشیږي، زما خو نه تشیږي. د کریم ستونی ډک شو. یوه شیبه یې خبرې بندې کړې چې آرام شي، خو د زړه تنګوالی نه کمېده. اوښکې وڅڅېدلې. په سترګو یې ورغوی تیر کړ، وپسېد. ای بچیه، ډاکتره وایي ته هلته په عذاب یې، زړه مې ډېر درته ځورېږي که نه نو. څه وکمه، اس مې په وس نه دي. کریم سلګۍ ووهلې. ویې ویل وګرانه میرم ځه، وزما د لنډو شپو یاره، وزما د اوږدو د ورځو درده، خدای شته زړه مې ستا لیدو پسې چوي. ای زویه که، سترګې مې په انتظار انتظار مریضې شوې، سوې کوي، ویریږمه چې ستا تر لیدو مخکې ړندې نه شي. ای هر څه لرمه، هر څه، یو تانه لرمه، راشه په خیر که نه نو. د ټولو مخکې غاړې واچوه چې د بدبخته نوم رانه لرې شي، چې د خلکو د زړه سوي نه خلاص شو که نه نو. سپی وغپل، وزه بیا وبنګېدله. کریم په سترګو سولولو حویلۍ ته روان شو. شاته نازیې هر څه اورېدلي و. اوښکې یو دم لکه ناوه وبهېدلې. په حویلۍ کې وزه به بیا پاڅېدلې وه. په کوڅه کې خلک غلي غلي غږېدل. کریم غوږ ونیو، غږونه لرې شول. دی نه پوهېده چې نورعلي دوی دي که هغه د ماښام ناشتا کسان. سپیان غلي شول. وزې هم ځان برابر کړ چې پرېوځي. دا وخت له کوټې څخه د نازیې ورخطا غږ راغی. وی الله، وی الله، الله خیر و، خدایا خیر، الله سړیا. د کریم زړه وښوید، منډه یې واخیستله. نازیه نیغه ناسته وه، په خېټه یې لاس تېراوه. د میړه په لیدو یې وویل وی الله سړیا، میرم ځه، میرم ځه، الله خدایا خیر. کریم وپوښتل څه خبره شوې، ولې؟ الله ډېرې لغتې وهي، وی خدایا څه وکمه؟ ته حرامه شه، سمه خبره وکه که نه نو. دې کې نو څه خبره ده؟ وی خدایا دا څنګه سړی دی؟ ګوره ګوره، دغه ځای دی، الله خیر کې خدایا.
د خېټې هماغه ځای ښود چې کریم ورباندې لاس ایښی و. دی غوښتل ښځه ارامه کړي او هم لکه مشکل خبر شي. شونډې وخوځېدلې. خو مینه همزه خوځېږي، ته نو ولې ورته خفه یې؟ نازیې غږ چک کړ. و خدایه، تا وانه اورېدل ډاکټرې څه ویلې؟ دا وخت کې ماشوم ارامه وي، ارامه وي. ماشوم چې ژوندی وي خوب کې به وهي که نه؟ نو وای ته غلی شه، زر کوه د وهاب کاکا دا یا انګورا والا، زر کوه لالاله. کریم چټک ووت. په لویې کوڅې کې وروستۍ دروازه وټکوله. ناشنا موټر د کوڅې خوله بنده کړې وه. کریم په تعجب ور وکتل. د موټر د خاوند په مقصد پوه نه شو. د چینایانو غوندې د ګردو ویښتانو ځوان د کور دروازه خلاصه کړه. کریم ورسره ننوت. په موټر کې ویښ سړی نیغ کېناست. شیبه بس کریم یوازې ووت. د موټر سړی سر ټیټ کړ چې معلوم نه شي. دی په تیزۍ کور ته راغی. نازیې ته یې کړ. هغه وایي پروا نه کوي، خو چې پرده ونه شکېږي اوبه په ماشوم وچې نه شي. نازیې ژر ژر ځان وخوځاوه. وایي ډاکټرې م همدا ویلې. څنګه شو غلی دی؟ نه، موټر چالان کاله، زر کوه چې ځو. شاه زمان ته م غږ وکړه. کریم منډه واخیستله. تر پردې لاندې په کوټبن پسې ځوړند واسکټ یې واغوست. کیلي یې تل په باندنۍ جیب کې ښودله. اوس هلته نه وه. سخت ورخطا شو. لاندې فرش یې وکوت. نازیې غږ کړ. وایي څونه وخت دې تیر که؟ د موټر کیلي نه پیدا کیږي، تا نه ده لیدلې؟ وایي الله، ما سره څه کوي؟ دلا وروړې نه وي؟ نه، هغه بیخي شترینګ ته ناست نه دی. کریم ټوله کوټه وکتله. سر ورباندې وګرځېد. تیز موټر ته لاړ. هلته هم نه په چوکۍ کې پرته وه، نه یې د پښو په ځای کې پیدا کړه. خپل بخت ته یې کنځلې وکړې. بیرته کوټې ته یې منډه واخیستله. ویې ویل، راځه وځو، د چا نه به موټر واخلمه. نازیه غلې وه. په خېټه یې لاس تېراوه. کریم په قهر شو. پاڅېږه که نه، نو څه ته ناسته یې؟ هغې په ارامه وویل، اوس خو غلی دی، په لمنه مو به رانغلې. کریم هم لږ آرام شو. ویې ویل، ځه ورکېږه، ځه شي ځو، چې ناوخته نه شي که نه. نو نازیې سر وڅنډه. وایي شپه ده، چېرته ونه لوېږمه؟ که ته ودرېږه، هلته د کوڅې خوله کې ناشنا موټر دی، که د کلیوال وي رابې ولمه. نازیې له لاسه ونیو. وایي نه نه، هغه به څه رقم خلک وي، نیمه شپه ده. نو څنګه کوې؟ ځه ته ویده شه، زه به ناسته یمه، که څه خبره وه جګومه دې. اسې نو بیا ته سمله که نه. نو د وهاب کاکا انګور ویلې چې مور ناراحته وي، ماشوم هم ناراحته کېږي. کریم بالښت ته شخه تکیه وکړه چې خوب ور نه شي. نازیې په زنګون سر ولګاوه. دی یې په تندي ورغوی کېښود. نرم یې په ویښتو وښویاوه. همدا کار یې په ځلونو ځلونو تکرار کړ. یو وخت تر نازیې مخکې د ده باڼه ورغلل. سهار له کوڅې څخه د غوا ووزو مېږو رمباړی راغلې. بوی یې فضا نیولې وه. چوپا نارې کړې، های های، مالونه راوباسئ، های. کریم نیغ کېناست. په انګړ کې سپینه رڼا وه. زړه یې وښوید. ژر یې نازیې ته کتل. هغه د دیوال بیخته پرته وه. ور ټوپ یې کړ. سر تر پښو یې وڅیړله. د اوسایي سا یې واخیستله. کمپله یې ورباندې واچوله. په حویلۍ کې انار ولړزېده. وزې یې له رمباړو سره وزرونه ووهل. کریم واسکټ او کوټه بیا ولټول. د موټر کیلي پیدا نه شوه. د باندې ووت. یخ شمال لګېده. موټر ته له رسېدو سره سم ځای په ځای شو. کیلي پسې وچ پسې ځړېدله. له عمیق تنفس سره یې مخ بلې خواته واړو. بېګاه یې باور درلود چې کیلي یې ایستلې ده، ځکه یې سویچ ونه کړ. ځان ته په قهر و چې ولې په خپل باور شک نه کوي، ولې همدا یوه غلطي په وار وار تکراروي. وزې رمباړې وهلې. دی یې غړوندی په زوره وایست. هغه له درده وچونګېدله. دروازې ته یې منډه کړه. په لویه کوڅه کې د رمې د پښو په دوړه ننوتله. په زوړ څادر کې تاو ډنګر ځوان په لرګي ځمکه ټکوله او نارې یې وهلې. ارې پسه پسه، های خدای دې مړکه، په وړو دې زور رسي، مړ سترګې، های های، مالونه راوباسئ، مالونه. کریم غږ کړ، توفانیه، دا راغله که نه؟ نو توفاني په دوړو کې شاته وکتل. سپینه خولۍ یې په خیرو ژېړه شوې وه. تر لاندې یې ببر سر وګراوه. ویې ویل، ومې لیدله، ځه رې.
سپوږ مې رادیو درنو اوریدونکو او د شپې داستان د خبرونې قدرمنو مینهوالو، د جنګلا و ناول دا برخه مو هم دومره وه. تر یوې بلې خبرونې مو په لویه لاس پارو. ښه وخت، ښې چاره.